السلام علیکم مرګرو. نن زموږ ټاپک دی کارتیسن پلین یا کارتیسي مستوي او عرف عام کې ته موږ ګراف هم ویلی شو. کارتیسن پلین یا کارتیسي مستوي یو داسې هموار ځای وي چې هغې باندې موږ کارتیسن کوارډینیټ پوټ کولی شو، ویلیوز پکې پوټ کولی شو او د هغې په نتیجه کې به موږ سره ګراف جوړېږي. نو کارتیسن پلین باندې لږ ځان پوهیو. زموږ جیومیټري کې یا چې کوم بورډ باندې موږ لیکل کوو کاغذ باندې دا 2 ډایمنشنل سپیس وي. دا چې کوم دی 2 ډایمنشنل وي، یو پکې هاریزنټل ایکسس دی، یو پکې ورټیکل ایکسس دی. هاریزنټل ایکسس ته ایکس ایکسس ویلی شي او ورټیکل ایکسس ته واي ایکسس ویلی شي. لکه دا موږ ډرا کول غواړو، نو ډرا کولو ډېر اسان طریقه ده. موږ به اول اوریجن ولو، لکه دا زموږ سره اوریجن فار ایگزامپل. اوریجن نه پس به موږ اول ایکس ایکسس ډرا کړو، دا زموږ سره شو ایکس ایکسس او هاریزنټل ایکسس دی، دا موږ سره شو واي ایکسس. دې کې ورته دا موږ هم لیکو. دا واي ایکسس شو او دا شو ایکس ایکسس. اکثر موږ لا په کوېشنز کې د ایکس او واي ویلیو راکولی شي او دا بیا موږ پوټ کوو په دې کارتیسن پلین کې. خو دا ایکس او واي چې کوم دی نو دا ضروري نه چې دا به پازیټیو وي. لکه دې کې موږ ایکس ایکسس ډرا کړو، دا پازیټیو دی. دې طرف ته چې موږ راځو دا پازیټیو دی. مطلب دا شو چې +1 2 3 4 5 6 7 8 او لازمي خبره ده چې دا پوینټ چې کوم دی 0 دی او دا شان چې موږ برځو 1 2 3 4 5 دا خو پازیټیو شو. اوس که چېرته موږ ته د ایکس ویلیو ماینس راشي یا د واي ویلیو ماینس راشي، د هغې دپاره بیا به موږ دا کارتیسن پلین لږ غونتې ایکسټینډ کوو. دا به لږ غونتې ماینس طرف ته ماینس هندسې به هم پکې راولو. ولکه تاسو وکتل ایکس ایکسس پازیټیو دی، واي ایکسس پازیټیو دی. ناول به موږ د ایکس دپاره ولیکو پازیټیو او د واي دپاره ولیکو پازیټیو. اوس که دا ایکس ایکسس موږ ایکسټینډ کړو دې طرف ته، نو دا به ماینس وي. دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ ماینس وایو. -1 -2 -3 -4 -5 -6 -7 -8. نو دې کې موږ سره ایکس چې کوم دی ماینس شو، نو د ایکس په ځای موږ ولیکو ماینس او د واي په ځای موږ دې کې ولیکو چونکې واي پازیټیو دی نو پازیټیو ولیکو. اوس موږ دا واي ایکسس ایکسټینډ کوو، نیګیټیو ویلیوز پکې راولو. دا د ایکسټینډ کوم لاندې نو بره د 0 نه بره پازیټیو. اوس چې موږ لاندې راځو دا به ماینس وي. -1 -2 -3 -4 -5 -6. اوس دې حصې ته وګورئ، په دې کې ایکس چې کوم دی نیګیټیو دی نو موږ به نیګیټیو ولیکو او واي ته وګورئ دا هم نیګیټیو دی، دا به نیګیټیو وي. دې پورشن ته وګورئ
دې کې ایکس پازیټیو دی نو موږ ولیکو پازیټیو او وای نیگیټیو دی موږ ولیکو نیگیټیو. د کارتیسن مستوي د څلور حصو ته کوادرنټ وایي. لکه یو کوادرنټ دا یو دی، دویم دا کوادرنټ دی، دریم دا او څلورم دا. په دې کې تاسو خیال وکړئ یو کوادرنټ مکمل پازیټیو دی، یو کوادرنټ مکمل نیگیټیو دی او دوه کوادرنټ مکس دي، یعنی په دې یو کې ایکس نیگیټیو دی، په دې کې ایکس نیگیټیو دی او دې کې وای پازیټیو دی. دا شان دې کې ایکس پازیټیو دی او وای په دې کې نیگیټیو دی او دې کې ایکس وای دواړه پازیټیو دي، دې کې ایکس وای دواړه نیگیټیو دي. اوس فار ایگزامپل مونږ اخلو که مونږ له چېرته ویلیوز راکړي وي او هغه پکې مونږ پوټ کوو. فار ایگزامپل ایکس از ایکول ټو 2، وائی از ایکول ټو 3. اوس 2 ته وګورئ، 2 مکمل پازیټیو نمبر دی، 3 هم پازیټیو دی. نو ایکس 2 چې مونږ اخلو نو مطلب دا چې ایکس ایکسیس باندې به مونږ 2 درجې دي خوروځو. نو دا ایکس شو او دا 2 شو، ٹھیک شو. اوس وائی ایکسیس باندې به 3 درجې مونږ برځو، پازیټیو دی 1 2 3. اوس په دې د دې پوینټ 2 نه او 3 دا به یو بل سره ایکسټینډ کوي پیمانه باندې. نو که خیال وکړئ نو دې ځای کې دا کرس شو. نو مطلب دا شو چې دا پوینټ اصل کې دی 2 3، یعنی په دې کې 2 د سره راغلی 2 درجې ایکس دی او 3 چې کوم دی دا وائی دی. اوس که موږ له بل دغه راکړی وي ویلیوز راکړي ایکس از ایکول ټو -1 -3 به واخلو او وائی از ایکول ټو 4. نو ایکس به ولګورئ هغه کوادرنټ ته به ځئ چې کوم ځای کې دا ایکس چې کوم دی نیګیټیو وي، دې خو وګورئ دا نیګیټیو دی او وائی پکې پازیټیو وي. نو ایکس نیګیټیو دی، وائی پازیټیو دی. ایکس به مونږه 3 درجې راشو، لکه 1 2 3 او وائی 4 درجې. نو 1 2 3 4. اوس دا لږ ایکسټینډ کوي چې یو بل سره کوم ځای کې کراس شو دغه به زمونږه پوینټ وي پیمانه باندې. خیال مو کو دې ځای کې دا یو بل سره ټچ شو. نو مطلب دا شو چې مونږ ته کوم دا اگزامپل راکړی دی نو دې کې ایکس -3 شو او وائی 4. نو دا پوینټ په دې باندې ظاهریږي، -3 کاما 4 باندې دا پوینټ ظاهریږي. اوس که داسې یو اگزامپل مونږ له راکړی وي چې په هغې کې ایکس از ایکول ټو 4 او وائی از ایکول ټو -2. اوس وائی به داسې کوادرنټ به ګورئ چې وائی پکې -2 نو دې کې وائی -2 دی او ایکس پکې پازیټیو دی، دا پازیټیو دی. نو ایکس به موږ 4 درجې راشو، 1 2 3 4 او وائی به 2 درجې نیگیټیو دی، نیگیټیو طرف ته بځو 1 2. دا اوس لږ ایکسټینډ کوي. نو دا اگزامپل چې کوم دی نو دا دې پوینټ کې پوټ شو او دې کې د ایکس ویلیو 4 ده او د وائی ویلیو -2 ده. مطلب دا دی چې 4 کاما -2 چې کوم دی په دې پوینټ باندې ظاهریږي. اوس که چېرته دواړه نیګیټیو وي لکه ایکس از ایکول ټو -7 او وائی از ایکول ټو -4. دواړه نیګیټیو دي. دا کوادرنټ وګورئ چې دواړه نیګیټیو دي، دا کوادرنټ دی دا نیګیټیو دی. ایکس به مونږه 2 درجې راشو، 1 2 3 4 5 6 7 او وائی به 4 درجې.
1 2 3 4 او دا څلور درجې دي انسې پهل ډي لګېدلي دي که تاسو یې ونه شمارئ نو تاسو کولی شئ اوس به دا ایکسټینډ کړو او دغه شان د 4 نه به هم لاین ایکسټینډ کړو نو دا پوینټ راغی موږ سره مطلب دا شو چې -7 او -4 دا په دې پوینټ باندې ظاهرېدی شي چې کله هم تاسو ته داسې قسمه ایکویشن راشي الجبره کې یا ګراف جوړول وي نو تاسو به x او y ویلیو ته ګورئ او هغه به چې کوم دی کارټیسن پلان باندې پوټ کوئ امید ده چې په دې باندې به تاسو پوه شوي وي نیکسټ ویډیو پورې الله حافظ